ستړي مشه وخت مو په خیر. نن شنبه د غوی یا صبر څلورم او د اپریل میاشتې څلورویشتمه نیټه ده. دا شمشاد او تاسو د اووه بجو خبري ټولګه ګورئ. په سر کې د مهمو خبرونو سرټک. یو پلاوی اسلام آباد ته تللی د سولې بنبست ماتېدو لپاره د پردې تر شا خبرې روانې دي. طالبان اوس هم سولې ته راشي، کله سوله مذاکرات وشول، موافقې ته ورسېدلو، دلته امن تامین شولو. امریکا خپل پوځي تجهیزات افغان پوځ ته سپاري. تر سولې وړاندې به هیڅ طالب بندي له زندان څخه خوشې نه شي. ګوښه کېدو یې دوستم په غوسه کړې. د فاریاب والي پر سر د مخالفتونو په دوام د حکومت په جدیت ټینګار شوی. او په امریکا کې د کرونا جانسون او جانسون واکسین د کارونې اجازه ورکړل شوه. ډېر ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. د افغان سولې د اوسني بنبست ماتېدو لپاره د پردې تر شا خبرې روانې دي. طالبانو د ترکیې ناسه کې د ګډون او د جګړو د کمښت لپاره په خپلو کې مشورې پیل کړې او د مشورو لپاره یو پلاوی پاکستان ته تللې. ملګري ملتونه او امریکا په دې هڅه کې دي چې په افغان حکومت د پاتې طالب بندیانو خلاصون ومني او نړیوال بیا په دې فکر کې چې طالب مشان له تورلیست څخه وباسي. په تازه هڅو کې زیات پرمختګ نه محسوسیږي، خو تمه شته چې نوی باب پرانستل شي. د افغان سولې بهیر اوس مهال له یو ګنګ حالت سره مخ دی چې ټولو لورو ته خپل مسؤلیتونه متوجه دي. د سولې پروسې په تړاو د ښکېلو غاړو ترمنځ معنادارې خبرې په ټپه ولاړې دي، خو په فردي ډول طالبانو اوس په دې موضوعاتو مشوره پیل کړې چې د سولې پروسه کې د مخته تګ لپاره مهم بلل کېږي. له اختر وروسته د ترکیې په ناسته کې ګډون یا نه ګډون او دغه راز په اوس کې د جګړو د کمښت لپاره لارې چارې لټول دي چې طالبانو ته د کورنۍ دندې د مسؤلیت په توګه سپارل شوي موارد دي. طالبانو عمده مسله د ماپان باندې هغه د اووه نیم زرو بندیانو د خلاصېدو خبره ده او په عین زمان کې د تور لیست نه د ایستو خبره ده. که په دغه مسایلو باندې نړیواله ټولنه، خصوصا امریکا چې کوم موافقتنامه یې ورسره کړې د هغې په اساس باندې دا خوشي کې، زه فکر کوم چې طالب په دې باندې پوهېږي چې جګړه د حل لاره نه، بالاخره به بین الافغاني مذاکرات ته دوی کېني. هاخوا ملګرو ملتونو او امریکا له افغان حکومت څخه غوښتي چې د طالبانو اووه زره بندیانو ازادۍ کې اقدام وکړي او تر څنګ یې خپله ملګري ملتونه او امریکا په دې لټه کې دي چې د طالب مشرانو نمونه له تور لیست څخه وباسي. طالب ها میخواین که ازمی شرایط امتیاز بزرگ به دست بیارن، هم رای زندانیاشان، هم مسئله لیست سیای رهبرانشان از لیست سیای سازمان ملل متحد باید خارج ساخته شوند. حکومت لا هم په طالبانو تور پوری کوي چې د سولې لپاره اراده نه لري، په یوه او بله بهانه د خبرو له میز څخه مخاړوي. د ملي امنیت شورا سلاکار د پاتې طالب بندیانو خلاصون ته په اشاره ویل دوی به شرایطو ته په پام طالب بندیان آزاد کړي. طالبان اوس هم سولې ته راشي، کله سوله مذاکرات وشول، موافقې ته ورسېدلو، دلته امن تامین شولو، هیڅوک د دې دغه نه غوښتونکي نه دي چې په زندانونو کې دې خلک وساتل شي. موږ کولی شو چې په هغه وخت کې بیا په هغې باندې یو تصمیم ونیسو، خو هغه به د سولې د موافقې په نتیجه کې اوسي. د افغان سولې خبرې داسې مهال له بنبست سره مخ ښکاري چې امریکا او ناټو د خپلو ټولو ځواکونو د وتو لپاره هڅې جاري کړې او ټاکل شوي چې تر دریو میاشتو پورې خپل نظامي او استخباراتي حضور افغانستان کې ختم کړي. د افغان جهتونو څخه د نړیوالو افغانانو غوښتنه دا ده چې له شته فرصت څخه ګټه پورته کړي او د یو بل د منلو لپاره د لارې چارې ولټوي. امریکایي ځواکونه خپل ټول تجهیزات افغان وسلوال پوځ ته سپاري. امنیت شورا وایي دغه پوځي تجهیزات چې ارزښت یې یو میلیارد امریکایي ډالر دی، تر ډیره به افغان ځواکونه پر ځان بسیا کړي. د ملي امنیت ریاست بیا وایي له سی آی ای او نورو استخباراتي سازمانونو سره په ګډه او همغږۍ له ترهګرۍ سره مبارزه کوي. په همدې حال کې ملي امنیت ویلي طالبانو د جګړې لپاره چمتووالی نیولی، خو په وینا یې خپلو کې اختلافات زیات دي. د ملي دفاع وزارت بیا ډاډه دی چې طالبان به یول ویشت خاوره هم ونشینوي. د ولسمشر د ملي امنیت شورا سلاکار دلته خبریالانو ته وویل چې د بهرنیو ځواکونو د کمپونو د انتقال په بهیر کې ټول هغه پوځي تجهیزات هم افغان ځواکونو ته سپارل کیږي چې تر دې مهال امریکایي ځواکونو کارول.
تجهیزات چې څه ورسره دي او دلته دي او هغه قابل د انتقال دي هغه ټول افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته په تعداد د $1 میلیارد تجهیزات افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته ورکول کیږي. بلخوا د ملي امنیت لوی رئیس بیا وایي د امریکا د استخباراتي ادارې سره په همغږۍ له ترهګرۍ سره مبارزه پر مخ بیایي او په همدې موخه د سی آی ای مشر افغانستان ته راغلی و. تروریزم در افغانستان باقی مونده و بقایای از او هنوز هم تهدید میکنه جهان و منطقه را، در او جای شک نیست. ما با سی آی ای و با دیگر سرویس های جهان در تماس هستیم، یک راهبرد استراتژیک خود را میسازیم و تمام از اونا متعهد هستند که در این قسمت کار میکنند. استخباراتی معلومات دادی چې طالبان د جګړې شدت لپاره پر چمتووالی بوخدي، خو ملي دفاع وزارت بیا ډاډ ورکوي چې د ارغنداب د جګړې په څیر به یو ځل بیا طالبان مات کړي. اینا آمادگی برای یک جنگ دارن، آمادگی های خود گرفتن و طبیعی است که در بحثایی که امروز ما هم داشتیم در این جلسه ما هم مطابق پلان های از اونا برنامه های خود داریم، انشاءالله آمادگی کافی است. اگر یا به سلطن نمیتن دیگه بسم الله دا گز دا میدان نخواستیم ببینیم که خدا چی میکنه. ملی دفاع وزارت وای که د پاکستان استخبارات ورته مستقیم سرتیری ور نکړي، طالبان په خپلو اوسنیو جنگیالیو یول ویشت خاوره هم ترې نشي نیولی. به این نمی طالبه که در افغانستان است پدرش یک متر جا هم گرفتن میتونه، الایی که بره باز از آیس های دروازه های مدارس بسته کنه، کارمندای تحت پوشش خود رایی کنن، افسرهای خود رایی کنن، در کدام جبهه بیاین با پلان گذاری کنن، کار کنن، به غیر از او جانش برآمدگی است. د طالبان په مشرتابه کې اختلاف هغه څه دي چې د ملي امنیت رئیس ترې پرده پورته کوي. ای تنشها در بینشان فوق العاده زیاد است، بسیار زیاد است و با مرور زمانی هر روز اضافه هم شده میره و تنشا بین ملا برادر و با گروپ های دیگه که از اونا هم در امی حالت هستن. ملا برادر در سرر عزیز که یک گروپ خاص خود در داخل افغانستان بسازه. خود طالبان بیا دغه ادعا پکله کرده بیا وای دری کال وړاندې د کوچنی اختر اوربند ښکاره کړه چې طالبان په خپلو کې هیڅ ډول اختلاف نه لري. په همدې حال کې د ولسمشر د ملي امنیت سلاکار وای په ترکیه ناسته کې د طالبانو نه ګډون د دې ښکارندوی کوي چې دغه ډله په سولې باور نه لري. طالبانو د خبرو میز نه دی پرېښی او په دوحه کې د متقابلو ډلو د کمیټو ترمنځ ناستې کیږي. د ترکیې په درې اړخیزه ناسته کې چې د شمې په شپه پای ته ورسېده، پر افغان سوله د تاوتریخوالي په کمولو او استانبول کې د راتلونکي کنفرانس په تړاو پکې خبرې شوې دي. د بهرنیو چارو وزارت وایي په دې ناسته کې له طالبانو غوښتل شوي چې د سولې خبرو میز دې نه پرېږدي او خبرو ته دې حاضر شي، خو طالبان وایي چې دوی د خبرو میز نه دی پرېښی. د افغانستان، پاکستان او ترکیې درې اړخیزه ناسته چې د ترکیې په کوربه توب جوړه شوې وه، د شنبې په شپه پای ته ورسېده. د درې اړخیزې ناستې په ګډه اعلامیه کې درې واړو هیوادونو د تاوتریخوالي غندنه، د سولې خبرو بریا، د خبرو لپاره مناسب چاپېریال رامنځته کول او تلپاتې هر اړخیز اوربند ټینګښت یو لازم شرط په توګه ټینګار شوی دی. بهرنیو چارو وزارت وایي په ناسته کې غوښتنه شوې چې طالبان دې د خبرو میز نه پرېږدي. در اعلامیه از این نشست به حضور طالبان برای دریافت راه حل از طریق مذاکره تاکید شده. عملیات تروریستی و قتل‌های هدفمند توسط طالبان به شدیدترین الفاظ تقبیه شده. بر تداوم مذاکرات، استقرار آتشبس فوری که منجر به صلح معنادار و پایدار در افغانستان شده تاکید شده. طالبان بیا د دې خبرو په غبرګون کې وایي چې دوی د خبرو میز نه دی پرېښی او زیاتوي چې هر ورځ په دوحه کې د کمیټو ترمنځ ناستې کیږي او د استانبول پروسې غونډه کې خپل ګډون د شرایطو په اساس بولي. بین الافغاني مذاکراتو جریان اوس هم روان ده. د کمیټو ترمنځ ناسته اوس هم په دوحه کې د دواړو جانبینو دا خبره سمانه ده چې موږ خبرې په ټپه درولې وي. یوه موضوع ده، دوم د استانبول د غونډې په مورد هم موږ ځانګړي شرایط لرو که چیرې د اسلامي مرد شرایط په نظر کې ونیول سي او دې ته زمینه مساعد سیاسي واقعا سوله په افغانستان کې راځي. او سیاسي کارپوهان بیا په ترکیه کې درې اړخیزه ناسته یو فشار بولي او وایي چې لامل یې دا دی څو ښکېل اړخونه د خبرو میز ته حاضر شي، خو په خبره خبرو ته د طالبانو نه حاضرېدل د دې ښکارندوی کوي چې د دوی ترمنځ خپلمنځي ستونزې هم شته دي. نو دلته طالبان په داخلي کړکیچ کې سره ګیر دي. دوی د ځمکې د سر قومندانان یا هم جنګي قومندانان اعتراض لري او ناراضه دي له خپل مشرتابه نه چې تاسو کوم توافقات چې متحده ایالاتو سره وکړل هغه یو هم امریکایانو رعایت نه کړ او یو طرفه کارونه کوي او د دوی هغه حیثیتي مسله ده. په همدغه دلیل ده چې دوی اوس د یو فشار په توګه په متحده ایالاتو او د دغې پروسې په چلوونکو
د مذاکرې میدان تر کړی ده او خپل بایکاټ ظاهرا اعلان کړی ده. د افغانستان، پاکستان او ترکیې په درې اړخیزه ناسته کې سیمه ییزې همکارۍ، ترهګرۍ، ناقانونه کډوالۍ او په سیمه کې د اقتصادي وضعیت د ښه کېدو په تړاو هم خبرې وشوې. شمال زون کې یو شمېر سیاسي فعالانو د نظر خاوندان وایي حکومت باید د خپلو پریکړو په عملي کېدو کې جدي اوسي. دوی دغه څرګندونې وروسته له هغې کوي چې له تېرو دوه ورځو راهیسې په فاریاب کې د دغه ولایت لپاره د نوي ټاکل شوي والي پر ضد لاریونونه روان دي. په همدې حال کې د جنبش ګوند مشر د یوې اعلامیې په خپرولو سره د حکومت له دغې پریکړې سره مخالفت کړی او د فاریاب له خلکو یې غوښتنه کړې چې د نوي والي د معرفي کېدو مخه دې ونیسي. د تیر جمعې په ورځ افغان حکومت محمد داود لغمانی د نقیب الله فایق پر ځای د فاریاب د نوي والی په توګه اعلان کړ، خو څو شېبې وروسته دغه پریکړه د جنبش ګوند له مخالفت سره مخ شوه. د دغه ګوند مشر د یوې اعلامیې په خپرولو سره له خلکو غوښتنه کړې چې د نوي والی د معرفي کېدو مخه دې ونیسي. فاریاب لپاره د نوي والی په ټاکل کېدو کې خپل سرې پریکړه شوې. زموږ خلک پوهیږي چې د دغې سیمې له ارازۍ سره نابلده شخص د امنیت لپاره اغېزمن نه تمامېږي، نو په همدې خاطر د حکومت دغه پریکړه د منلو نه ده. له تیرو دوه ورځو راهیسې د فاریاب مرکز میمنې ښار کې د نوي والی د ټاکل کېدو په غبرګون کې جنبش ګوند پورې تړلو کسانو اعتراضونه هم پیل کړي او له حکومته د بیا کتنې غوښتنه کوي. شورای علمای ولایت فاریاب برای رئیس جمهور به طور مشوره و مصلحتانه پیشنهاد می نمایند که منافع ملت و کشور و شرایط کنونی را در نظر گرفته در زمینه تجدید نظر نمایند. ما نمیخواهیم از یک کسی که نه در اراضی بلد است، نه از خاک ما، از وجب وجب خاک ما، نه در فرهنگ ما، نه در زبان ما، نه در از فرهنگ کلتور ما آگاهی داره که بیاید بین ما حاکمیت بود. رئیس صاحب جمهور، ما دکتر صاحب فایق میخواهیم، ما والی نمیخواهیم، ما امنیت میخواهیم. خود سیمه ایز ارگانون خپلواک اداره رئیس وایی چه ده فاریاب والی ده پا غوختنه تبدیل شوه و نوه والی ده قانون پر بنسټ معرفی شوه چه ستونزه با لقانونی لاری حل و نوه والی با درجر پا کار پیل وکری. فایق صاحب چو کلون کامیاب ماموریت پا فاریاب که ترسره کرده و ده ورستوی که سی وزیعت خنو و ده خپل غوختنه واسه زه کچیر نور کابل که و زی خلقو تا خدمت وکوم. بل لور ته شمال زون کې یو شمېر سیاسي فعالان او د نظر خاوندان وایي چې مرکزی حکومت باید د خپلو پریکړو د پلي کېدو برخه کې جدي واوسي او چاته دې په حکومتي چارو کې د لاسوهنې اجازه نه ورکوي. هغومره انعطاف پذیر چې د دولت حیثیت او عزت د سوال لاندې وړي، د حکومت اعتبار د سوال لاندې وړي. په دغه قسمت کې باید حکومت خپل قاطعیت وښي. وخت چې قانون په یو هیواد کې پلی نه شي، نو خو بیا ته موږ د یو حکومت ته حکومت نه شو ویلی. دلته خو بیا یاغستان شو، هر سړی خپلې غوښتنې لري، یا فردي یا جمعي یا قومي. دا په داسې حال کې ده چې ځینې حزبونه او سیاسي افراد تل د شخصي ګټو لپاره قوم او نژاد وسیله کوي، خو خلک نیوکې کوي چې د دوستم په ګډون د هر چا قومي او نژادي غږ او یا له نورو سره تعصب د هیواد په خیر نه ده. د امریکا او ناټو تر وتلو وروسته او د سولې تر راتګ مخکې باید د هیواد په سرحدونو کې د ملګرو ملتونو سوله ساتي ځواکونه ځای پر ځای شي. د سولې ولسي حرکت چې په 25 ولایتونو کې د جګړې د درېدو کمپاین پیل کړی وایي بهرنیان نور له هیواد څخه په وتو دي او د جګړې دوام لپاره هیڅ پلمه نشته. د سولې ولسی حرکت لزګونو غړو د هیواد په 25 ولایتونو کې د جګړې ضد او د سولې د بهیر چټکتیا په اړه کمپاین پیل کړ. د دغه حرکت د مشر په وینا وړاندې پر افغان حکومت نیوکې کولې چې د سولې بهیر په موخه دې د طالبانو 5000 بندیان آزاد کړي، خو اوس د طالبانو د جهاد پلمه چې بهرنیانو هم پای ته رسیدلې او باید سولې ته غاړه کېږدي. هیڅ بهانه د جنګ لپاره نشته او نور دې ته جهاد نشو ویلی، نو چې جهاد نشو ورته ویلی نو نور ولې افغانان سره وژنو؟ اوس خو مطلق افغانان سره ولاړ دي، روزانه د افغانانو قتل دی. ګډونوالو په ملګرو ملتونو غږ وکړ چې د سولې تر راتګ وړاندې دي د افغانستان په سرحدونو کې سوله ساتي ځواکونه ځای پر ځای کړي. دلته ټینګار وشو چې د جهاد په نامه روانه جګړه یوازې افغان وژنه ده او د درېدو لپاره یې باید د ترکیې ناسته کې د طالبانو او افغان حکومت تصمیم نیونکي باصلاحیته کسان ګډون وکړي یا به سرنوشت مذاکرات دوحه گرفتار شود و طرفین به خاطر حفظ قدرت
به خاطر تقاضای قدرت طلبی مذاکرات به درازا بکشانند. د ترکیه ناسته افغان سولې ته مهمه یاده شوه او له ښکېلو اړخونو غوښتنه وشوه چې د دوهی مذاکراتو په څیرې برخلیک بدل نه کړي. دوی وایي په تیرو څلورو لسیزو کې هیڅ جګړې ګټونکی نه دی لرلی، خو برعکس له افغانانو یې ډېر څه اخیستي. امریکا هغه وخت کې ما بر قدرت و، اوس ما بر قدرت دی، آینده کې به ما بر قدرت کی، ما خو تا ځانم برباد کی. د سولې ولسی حرکت ویل دوی ملګرو ملتونو، امریکا سفارت، یوناما، اروپایي ټولنې، د افغانستان اسلامي جمهوریت او طالبانو ته یو پریکړه لیک استولې چې پکې د دایمي سولې او پسندستي اوربند اوښتنه شوي. په تیره یوه شپه او ورځ کې کابل ښار کې څلورو بېلابېلو پیښو کې اووه کسان وژل شوي دي. کورنیو چارو وزارت د یادو پیښو پړه پر وسوالو طالبانو ورچوي چې په دې ډول ټول انساني او اخلاقي اصول ماتي، خو طالبانو بیا د کورنیو چارو وزارت دې څرګندولو ته غبرګون نه دی ښودلی. در 24 ساعت گذشته در شهر کابل 4 وقوع تروریستی صورت گرفته که در اثر آن 7 تن به شمول یک تن از استادان پانتون شهید شده است. این چنین ترورها عموما از سوی طالبا صورت می گیرد که نشان می دهد طالبا به هیچ نوع اصول انسانی، اسلامی و اخلاقی پابند نیستند و عموما دست به دهشت و وحشت می زنند. د پکتیکا درې ولسوالیو کې د لارو بندېدو له کبله د خوراکي توکو بیې لوړې او خلک یې د پیرلو توان نه لري. د تروې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي له مرکز خرنې سره یې له 19 کلونو راهیسې لار تړلې ده او مخکې به د پاکستان قمرالدین کاریز له لارې خوراکي توکي راوړل، خو اوس دغه د اغزن تار په غځېدو سره دغه لار هم تړل شوې ده. د پکتیکا دغه درې لرې پرتو ولسوالیو ته خوراکي او نور توکي پر بېلابېلو غرنیو لارو له غزني راوړل کېږي چې د هېواد د نورو سیمو په پرتله یې بیې څو برابره لوړې دي. د پکتیکا له مرکز خرنې 200 کیلومتره لیرې تروې ولسوالۍ ډیورنډ کرښې ته څیرمه پر تروې سربیره د وزې خوا وړ ممۍ لاره له خرنې سره له تیرو 19 کلونو راهیسې تړلې ده. د تروې اوسیدونکي وایي چې د لارو بندېدو له کبله د خوراکي او نورو توکو بیې څو برابره لوړې دي او ډیری خلک یې د پیرلو توان نه لري. مخکې به دا د پاکستان لار خلاصه وه، مریض به هم پاکستان ته وړ، کمردین کاریز درته رانږدې ده، اوس هغه لار هم بنده سوله. موږ هر شی له مرکز څخه ضرورت دی، خو مرکز ته زموږ رسیدګي ډېره ګرانه ده، یو خو په لارې باندې لارې ډېر تکلیف دی. له غزنی راځي، له غزنی هلته په افغانۍ د مقصد دلته د بیا کلداره ده، نو شی موږ ته په بډبل درې ډبل سي بل ځای له هغه ځای کرایې مصرفونه په راځي، لارې خرابې دي. دغه سیمې ته مخکې د پاکستان قمرالدین کاریز له لارې خوراکي توکي راوړل کېدل، خو اوس د اغزن تر په غځېدو سره دغه لاره هم تړل شوې ده. تروې وازې خوا وړ ممۍ ولسوالیو ته خوراکي او نور توکي پر بېلابېلو غرنیو لارو له غزني راوړل کېږي چې بیې یې د هېواد د نورو سیمو په پرتله څو برابره لوړې دي. غوړې دي که مخکې په 220 اوس په 2300 کلدارې دي، مخکې اوس وړه دي، مخکې به په 2300 اوس په 3500 کلدارې دي. امنیتی چارواکو په وار وار د تروې وزې خوا وړ ممۍ ولسوالیو د لویې لارې پرانستلو ژمنې کړې، خو تر اوسه د دغه لارې د خلاصون عملیات نه دي پیل شوي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیکا، تروې ولسوالۍ. د ننګرهار د درینور ولسوالۍ د وایګل درې خلک شکایت کوي چې د ژوند له ډېرو اسانتیاو بې برخې دي. دوی پر حکومت نیوکه کوي چې سیمې ته یې د غځېدلې لارې د جوړولو ژمنه کړې وه، خو تر اوسه دغه ژمنه نه ده عملي شوې. د سیمې خلک هلته د روغتونونو او ښوونځیو نشتون لویه ننګونه بولي. د رینور د ننګرهار یوه تر ټولو امن ولسوالۍ ده چې خلکو یې له حکومت سره په شریکه د امنیت ساتلو ته ملا تړلې. دې سیمې ته د ننګرهار سربیره د نورو ولایتونو اوسیدونکي هم د میلې لپاره ورځي، خو د سړک بد وضعیت یې له خلکو لار ورکه کړې. نو موږ دولت څخه ډېر زیات او جدي خواهش دا دی چې زموږ د سړک لپاره موږ سره همکاري وکړي، داسې همکاري وکړي لکه چې یو سړی ته خپل سرپناه لپاره کور مهم وي. موږ ته دین هم ډېر زموږ سړک مهم دی. حکومت هر وخت میډیا هم راځي موږ خبره کوو، خو هسې دروغ ده، رښتیا عملي خبره نه ده. چې دل د معمولي شي ډېر ښه خبره ده، هر وخت ولایت کې هر ځای کې جرګه لرو، همدا زموږ مشکل وړاندې کوو.
د سړک پر اخوان نورې ټولګټې پروژې هم په نشته حساب دي. په وایګل دره کې خونځي او روغتي مرکزونه هم نشته چې خلک ناروغان تر جلال آباد ښار وړي، خو ډېرې په لاره کې مړه کېږي. د ښوونځیو د نشتون له امله ګڼ شمېر زده کوونکي له زده کړو بې برخې پاتې دي. دلته تعلیمي مثال ضروري دی که نه؟ یو دا پوره نشته، او زمونږ یو دا لگا دغه غرنې ساحه ده، دلته مثال رسیدګي نه کېږي، دا کتابونه دي، قلمونه دي، دا شهر رسیدګي نه کېږي. کېږي چې هلته یو زنانه مثال خبره امیدواري مشکل لري، نو موږ هغه ځین چې دغه ځای پورې راوړو، اډې پورې راوړو، نو هغه ماشوم چې یا ضایع شوي کافی پروژې سوي دي. او ځینې پروژې به د څوارلسم مالي کال کې ترسره شي، او ځینې به په څوارلسو یو او څوارلسو دوم کې پلان کېږي چې هغه ترسره شي. د ځینې سړکونو او همدارنګه استنادي دیوالونو، د مکاتبو، د کلینیکونو، د شفاخانو، نو انشاءالله له نور به هم درې نورې ښکلې ولسوالۍ ته، ښایسته ولسوالۍ ته، ښایسته کلو ته، او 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 دې درنو ولسونو ته کافي توجه کوو تر څو دوی په آرامه فضا کې خپل ژوند مخته یوسي. دوی وایي د نظام بقا او خلکو ساتلو لپاره د وسلوال پوځ په لیګو کې ګڼ سرتیري له همدوی ورغلي. په ټوله کې د ختیځ اوسیدونکي نیوکه کوي چې ګنې حکومت د بیرغونې په برخه کې هیر کړي. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار. اقتصادی خبر. عام خلک په بازارونو کې د خوراکي توکو د بیو له لوړوالي شکایت کوي. اقتصادي چونکي د بیو د لوړوالي په برخه کې پر حکومت او سوداګرۍ خونې نیوکې کوي چې په بازار کې د سوداګرو لپاره د پلور د منظمې پالیسۍ نشتون د دې لامل شوی چې بیې لوړې شي. خو سوداګرۍ خونه وایي بیې مناسبې دي، او که سوداګر د قیمتونو د لوړوالي هڅه وکړي قانوني چلند به ورسره وشي. کابل خریان د تل پشان شکایت کوي چې په روزه کې یو اربیا د اکثریت توکو بیې لوړې سوي دي، او اکثریت خلک یې د اخیستو توان نه لري. خلک شکایت کوي چې د بیو د لوړوالي له امله آن د کورنیو لومړنۍ اړتیاوې هم نسي پوره کولی. اولاس ترازیش 150 180 است، 200 است، گشتی 250 است. دمه برای رمضان دو چند بالا میشه، نصفش پوره میکنه، نصفش نه. کلگی همچنان افغانستان مردم بسیار غریب و بدبخت و کم روزگار و دیگه کار غریبی نیست، یعنی کار چوانیست که ما از این چی کار کنیم؟ کار غریبی نیست در افغانستان، کار غریبی چیزی نیست، حالا ما از کجا پوره کنیم؟ اقتصادی شنون که بیا پر حکومت و سوداگرای خونی نیوکه کوي چې د منظم اقتصادی پالیسی او څار نشتون د بیل وړوالی ته زمینه مساعده کړي. د حکومت د منظم اقتصادی پالیسی نه درلودل، د پارلمان د مختلفو کمیسیونونو د نه څار، او د صنعت او سوداګرۍ وزارت راوتل په مختلفو بازارونو کې چې دوی باید وکولی سي په متفاوت بڼه باندې د افغانستان په لویو ښارونو کې په اقتصادي نظام باندې باید واکمن سي. دا هغه ناغیړیانې دي چې هم حکومت، هم د صنعت او تجارت وزارت، او هم پارلمان ترسره کوي. د دې له امله فکر کوم چې د اجناس نرخونه لوړیږي. خو سوداګرۍ خونه بیا پر بازار او سوداګرو د څارنې خبره کوي، او وایي که څوک به لوړې کړي قانوني چلند به ورسره وسي. وزارت صنعت و تجارت در هماهنگی با دیگر نهادهای زیرب نظارت از بازار را برای کنترل قیم در مطابقت با قانون حمایت از مستهلکین ادامه میدهد، و کسانی که خواسته باشند در آستانه ماه مبارک رمضان اقدام به احتکار مواد غذایی و سوختی و فروش مواد بیکیفیت و تاریخ گذشته کنند، با آنها به صورت جدی و قانونی برخورد صورت خواهد گرفت. یاد دیوی چی دا لمړی او وروستی روزه نه ده چې د ډیرو اړتیا وړ توکو بیې په کې لوړیږي، بلکې تر دې مخکې هم په دې مبارکه میاشت کې د بیو لوړوالی د خلکو نیوکې له ځان سره لرلې. او د سپورت له ډګره همدا چې د افغانستان کرکټ بورډ د لس ای لوبو لوبډلې او د دوی مهالویش اعلان کړ. د کرکټ بورډ د معلوماتو له مخې د غازی امان الله خان په لس ای لوبو کې به 15 لوبډلې ګډون لري چې د مې میاشتې په 25مه به پیل او د جون میاشتې په 12مه نیټه به پای ته ورسیږي. یادو لوبو کې د لوبغاړو لپاره د یو یو په نوم ازمایښت شرط، او هغو لوبغاړو چې
وروسته یو شپږ میاشت کې دا ازمایښت نوی ورکړی باید د راتلونکې می میاشتې په اتلسمه نیټه دا ازمایښت ورکړي. لوبو کې رحمت شاه زرمتی د سپینغار، حشمت الله شهیدي د مس عینک، ګلبدین نایب د امو، نجیب الله زدران د بست او اصغر افغان د بند امیر لوبډلې لپاره لوبډل مشان ټاکل شوي دي. مهم بهرنی خبرونه همشته خو تر لنډې دمې وروسته. امریکا کې د جانسن او جانسن واکسین کارولو ته بیا اجازه ورکړل شوه. هلته د خوړو او درملو ادارې ویلي یا د واکسین د دوی د خوندیتوب، ګټورتیا او د روغتیایي تولید معیارونه پوره کړي دي، په بیا ویش کې ستونزه نشته. امریکا کې د یاد واکسین کارونه وروسته له هغې وځنډول شوه چې د 8 میلیونه واکسین شوو کسانو له ډلې یوازې د 15 هغو وینه لخته کړه. د یادو کسانو له ډلې که څه هم یوازې 3 هغه یې مړه شوي، خو د جانسن او جانسن واکسین ویش د 12 ورځو لپاره ځنډولی و. د چین هینان ولایت کې له چاپیریال سره سازګار سیاحت د ودې په حال کې دی. د چین دا سویلي ټاپو نه یوازې د چاپیریال مینهوالو ته د سیاحت غوره سیمه ګرځېدلې، بلکې د چاپیریال سره تر سازګارۍ وروسته پکې د مهاجرو مرغانو شمیر هم زیات شوی دی. د هینان زرغون اقتصاد د پراختیا وروسته د نورو سیمو مرغان اوس له بل هر وخت ډیر یا ټاپو ته راځي. د چین هینان ولایت کې له چاپیریال سره سازگار سیاحت ورستر بلې د غوړېدو په حال کې دی. دې ولایت ته سږ کال د کینګ مینګ فیسټیوال رخصتیو په لړ کې څه باندې 1 میلیون سیلانیان ورغلي دي. ځایي چارواکي وایي د تیر کال په پرتله یې څه باندې 160% لوړوالی تجربه کړی او د سیمې ټولیزه ګټه 1.618 میلیارده ینو ته رسولې ده. په تیر کې د هینان هیکو ښار، ډونګیژای بندر، کب نیونې، ډنډونو شاوخوا سیمې په بوټو پوښلې وې چې چاپیریال ته یې زیان نسبه، خو اوس د ویټلینډ انسټیټیوټ مسؤلینو لخوا یا د ستونزه حل شوې ده. د یاد انسټیټیوټ مشر وایي له چاپیریال سره تر سازګارۍ وروسته په دې ولایت کې د مهاجرو مرغانو شمیر د پام وړ زیات شوی. دلته اوس د نورو کلونو په پرتله د مهاجرو مرغانو ډولونه او شمیر زیات شوی دی. سږ کال موږ بیا شپږ ډوله نوي مرغان موندلي دي، دا هغه څه دي چې د ډیر وخت لپاره نه و لیدل شوي. کانګ وایي د هینان سیمې د کب نیونې له ډنډونو پاکې شوي او نوې ونې پکې کرل شوي چې نه یوازې یې چاپیریال ته وده ورکړې، بلکې د شنې سیمې کچه یې 320,000 هکتارو ته رسولې ده. په ټوله کې د چاپیریال ساتنې او په ځانګړي ډول د ځنګل خوندیتوب برخه کې هینان د ګرمسیرو ځنګلونو یو ملي پارک جوړ کړی دی چې د شنو سیمو په ساتلو کې رغنده ونډه لري. د هینان شنو سیمو په پراخه کولو سره شمیرې ښیي چې تیر کال 99.5% ورځو ښه هوا درلوده. د سیندونو اوبو کیفیت 99.3% و او د سمندر غاړو اوبو په کیفیت کې هم 99.8% لوړواره راغلی دی. لو وایي له یادو اقداماتو سره دې سیمې ته د تیر کال په پرتله ډیر سیلانیان راځي او له سیمه ییزو اوسیدونکو یې وغوښتل چې د چاپیریال سازګارۍ برخه کې دې ونډه واخلي. له تاسې او ټولو همکارانو مننه کوم. د 2 بجو خبرې ټولګه مو همدومره وه.